خوشحال خان برا پیدا کړم، میرویس خان برا پیدا کړم، د پښتون د حق اواز لا باچا خان برا پیدا کړم. سلامونه، نیکیل احترامات مرګرو، امید لرم ښه به یې، جوړ به یې، برابر به یې. دا وخت مونږ د عظیم خان یکدري سره په کیمره کې مخاطب یو او دلته کې زمونږ خوږ ورور بابا رحیم الله سحر صاحب مونږ په ډېر کوښښونو په ډېر اپیلونو دلته راوستی دی. او مرګرو اوس به تاسو ته زمونږ خوږ ورور مشر بابا رحیم الله سحر صاحب ښکلی ډېر زیات مزیدار نظم ډالۍ کو، انشاءالله چې ستاسو هم خوښ شي او مخکې شیر هم کوي او لایک هم ورکوي، کمنټس هم وکوي. ډېره زیاته مننه. جی بابا رحیم الله سحر صاحب. په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم، په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم، دا چې خرڅ شومه خرڅېږم غلی ناست یم. مسلمان په نوم مې وجني، د افغان په نوم مې وجني، په کابل کې محفوظ نه یم. پاکستان په نوم مې وجني، د جومات په دایره کې د قرآن په نوم مې وجني، مدرسو کې یې ماف نه کړم، د جانان په نوم مې وجني، د پښتون په نوم قتلېږم غلی ناست یم. په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم. زه په لر کې محفوظ نه یم، زه په بر کې محفوظ نه یم، په کابل کې پاکستان یم، پېښور کې محفوظ نه یم. ستا چې خپل پکې مفاد دی په دې شر کې محفوظ نه یم. په ښارونو کې قتلېږم، زه په غر کې محفوظ نه یم. اور مې واغېستو سوځېږم غلی ناست یم. په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم. دا چې خرڅ شومه خرڅېږم غلی ناست یم. درس جهان زما قاتل دی، هر انسان زما قاتل دی. درس جهان زما قاتل دی، هر انسان زما قاتل دی. د کافر سره په جنګ یم، مسلمان زما قاتل دی. د یو څو پیسو د پاره خپل افغان زما قاتل دی. تل زما د وینو تږي هر دوران زما قاتل دی. په هر وخت کې په دار کېږم غلی ناست یم. په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم. دا چې خرڅ شومه خرڅېږم غلی ناست یم. بس بېننګه بېننګي ده، څه عجبه زندګي ده. د پښتون د ژوند دپاره بل ته سوال دی ملنګي ده. چې مصرې وینې بهیږي نظریه د پیرنګي ده. د خپل سر قاتل مې رور دی، څه حیرانه حیرانګي ده. د خپل ژوند ته حیرانېږم غلی ناست یم. په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم. دا چې خرڅ شومه خرڅېږم غلی ناست یم. په حساب کې د کافر کړم، په کتاب کې د کافر کړم. خپل مفاد له مسلمانه په هر باب کې د کافر کړم. ای د دې دور فرعونه په نصاب کې د کافر کړم. سوال د سو زما مرګ و په جواب کې د کافر کړم. که څه وایم کافر کېږم غلی ناست یم. په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم. عجیبه منافقت دی، دا لا څنګه انسانیت دی. جی جی عجیبه عجیبه منافقت دی، دا لا څنګه انسانیت دی. د دې خاورې نه جوړ شوی د بوتانو عبادت دی. ستا قیامت ته انتظار دی، په مونږ هره ورځ قیامت دی. دلته هر شدت جوړ کړی، خپل دوزخ او خپل جنت دی. من هر ساعت ورته غورځېږم غلی ناست یم. په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم. یو خو امرم جلال آباد له، بل خو امرم اسلام آباد له. خپل بچي دی په یورپ کې، خو زما بوځې جهاد له. په دې ګرم یم چې پښتون یم، جو پیدا یم ستا فساد له. چې خپل حق د واکدار غواړم، خپل پښتون له، خپل هیواد له. نو بیا زه ترهګر کېږم غلی ناست یم. په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم. نه روزګار ته چا پرېښودی، نه خپل کار ته چا پرېښودی. دا چې ستا په اختیار ژوند کوم، خپل اختیار ته چا پرېښودی. هر سنګر زما دپاره زه قرار ته چا پرېښودی. زما لاس یې دي تړلي، زه ګزار ته چا پرېښودی. هر سنګر زما دپاره زه قرار ته چا پرېښودی. زما لاس یې دي تړلي، زه ګزار ته چا پرېښودی. زه یو ورځ به در رسېږم غلی ناست یم. په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم. په دلو وینې مې توی شوې، جنګیالو وینې مې توی شوې. په جومات په جنازه کې په میلو وینې مې توی شوې.
تاسو ښه په خوب ودئ ملالو وینې مو توی شوې اوس تر خپو زما بهیږي تر کالو وینې مو توی شوې په پښتون وجود دردېږم غلی ناست یم په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم دا چې خرڅ شومه خرڅېږم غلی ناست یم یزیدان مې دښمنان دي نمرودیان مې دښمنان دي د ازل نه تر ابده فرنګیان مې دښمنان دي د الله نه چې منکر دي دا هندوان مې دښمنان دي بیا د غیرو سګیله ده واکداران مې دښمنان دي زندانونو کې ختمېږم غلی ناست یم په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم اوس کورونه م سوځېدلي بازارونه م سوځېدلي ستا د وسپنو باران کې زمونږ غرونه م سوځېدلي مدرسو کې سره ورونه جوماتونه م سوځېدلي لوپټې په وینو رنګ دي څادرونه م سوځېدلي زه په دې باندې ځورېږم غلی ناست یم په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم یا زندان دی او یا نار دی د خپل حق تپوس خودار دی یا زندان دی او یا نار دی د خپل حق تپوس خودار دی ستا په لاس کې د غیر توره او زما په سر گزار دی زما سوال د زندګۍ دی تا ته امر د سرکار دی ستا به څنګه پکې واخلم په سینه مې ازغن تار دی د ازغو په تار بیلیږم غلی ناست یم په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم دا د زوره پورې رسي ستا تر شوره پورې رسي مدنیت زما د غرونو ستا تر کوره پورې رسي وي چې مې حق د پښتنو وي د لاهوره پورې رسي څوک چې غږ زما د قام کړي بیا د ګوره پورې رسي زه د هر څه نه خبرېږم غلی ناست یم په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم د انسان نسل کشي ده د افغان نسل کشي ده د کافرو په ولقه کې په زندان نسل کشي ده د دې خوارو پښتنو مې په جهان نسل کشي ده چې پښتون په خوب وده دی د دوران نسل کشي ده یوه ورځ به راویښېږم غلی ناست یم په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم ملالۍ ته انتظار دی ملالۍ ته انتظار دی سهیلی ته انتظار دی چې دا ټول قام مې راویښ کړي بس شپېلی ته انتظار دی چې د لمر له وریځ راوړي وي سیلی ته انتظار دی شو د غم د ژړا ستړي خوشحالۍ ته انتظار دی زه تر کومې به جړېږم غلی ناست یم په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم خوشحال خان به را پیدا کړم میرویس خان به را پیدا کړم د پښتون د حق اواز له باچا خان به را پیدا کړم نن د یو بل نه ورک شوي خپل بغان به را پیدا کړم زه به تل بېوسه نه یم ځان کې توان به را پیدا کړم زه سحر به بیا جنګېږم غلی ناست یم په دې هر څه ښه پوهېږم غلی ناست یم دا چې خرڅ شومه خرڅېږم غلی ناست یم په دې هر څه ښه پوهېږم نه ډیره زیاته مننه د بابا رحیم الله سهار صاحب نظم مونږ واورېد ډېر زیات مزیدار